یو غلام یو خان سکا بابا سودا مودا غشته و پلار باندې روانو یو غلام ته وی راشه دار سره کوړتی اوس دا پندو نه چولی هغه په سر کړه د ماخام بانګې وی هغه لکه هغه پیټه کې خوده او دی خپل دغه ته وی دی مالک ته ویسه مونږ کو منو بیا راځم در سره وړو وینانه مونږ مونږ نه منم دا ما سره کوړتا ورسو وی جی مونږ کوم بانګې وی وی بانګ به وی خپل کار بکی دا شی ما سره یو څه بیا دی مونږ نه کوا وی بس دې پورې مې راوړل پیسې مرا کوه خو زمونږ کوم زپ بل چایوس زاغه پیسې دې پورې مې راوړل دام درته پات اچھا پوه شو چې دا شیخ خو زما په وګړه پریوځي زه خو وړې نشم ورته وی خسو نه سات کې براشي بس وی دغه ما خام مونږ راځم کنه وی خلک زر راځه دا سیټ ورته کې نه سو دې لال مونږ یو ما خام ورپسې دوه رکعت سنت نیته یو تل دوه رکعت او ابین بیا نیته تل بیا دوه رکعت بیا نیته تل خو پوره سوچ شیخ مسلمانو دیکھ جی منز اخلاص کا بار ہوا تو دیو تو اس خوٹکی کی جٹول خلق حجومات نو تلا دا بدبخت خوب کے ناس دے خدا خبر ستلے شوی دے پر پندان دما کیو کس چل گئی کرا ہوا تو دیو تا غصہ وی گورا ٹول خلق لاڑل او تے پکے غز حجومات کی چیلے دے لگولے دا وی سب زرا اتلم خنے را پرے خودم وی چا وی بس نیرا پرے خودم وی زما سڑی او زما مزدور داسی بسوکی کے برا پرے ندی وی او کنے جی نیرا پرے خودم اللہ بندہ چا نرا پرے خودے وی اغی ذات چه کم ذات تا جمعات تا دن نن پری خوده اغی ذات چه کم ذات تا جمعات تا نن پری خوده زی بار نن پری خوده جناب داستا عبادت تا و دا عرص دا چا دا برکت دی دا اللہ او ورپسی بیا دا چا دا برکت ندی دا رسول اللہ مبارک طول وای صلی اللہ علیہ وسلم تا اغا نوی محنت نوی داغی تکلیفات نوی داغی تبلیغ و دعوت تا اغی نوی جہادون داغی نو والله مونږ به بوتانو ته سجدې بکولې دا د هغې برکت دی جناب د دغه ښکلي پیغمبر نو مینه محبت به د هغه په زړه کې وي نو خبره مې دې پورې کوله چې هغې بادشاه هغه عبدالله ابن حذافه رضی الله عنه ته وایي چې لورم در کوم بادشاهي گورنري م در کوم ایمان دې پرېږده وی نه نه زره د مش د هغه بانګي په شان دی دا خو وروسته را واقعه راغلې ده خو زه به مثال در کوم څه د پیو مجنون خو نه یم وی خانو بیا ټینګ شو وجنم دی وجنم ملک کنه چل کی اعلان یو کا وی دا درې سو قیدیان چې دی پدی باندې ډوړه باندې کې ډوړه په باندې کړه وی وبم په باندې کې وبم په باندې کړه ډوړه چې بند شي خو گزاره کیږي خو چې وب بند شي نو گزاره کرا نه شي اره واستل ځان ته حاضر کړ او ډیر غریبانه د ګرځې دونو او دې ته حضرت سي دلو چې دسترګو نظر تقریبا ختمې دوه وره ورته وی ګورا د لوګې موجنم د تندې موجنم ایمان پرې دی عیسایان شه عبدالله ابن حذافه ورته سوال نه پیدا کی وی بیا جیل کې واچو چې دو درې دې په نورې تیرې کې بیا راوستل غریبانان نورم تکلیف کې شوی وی ګورا مکه وی وی بادشاہ سلامت مړ دی شو خو ایمان نه پرې مون خدا اور نه را تختې دې یو ستم بیا ورته مخ کې ورته وی ورشه وبول راولې نو شرابې ولا راولې پک گلاسونو کاسو کې او د خنزیر غوخې ولا راوړه کې خون ورته وی دا شراب دی تند په پدی بندوي او دا د خنزیرم د تلال کړي داږي غوخه ده اوس کدا خوره خوره عبد الله ابن حذافه رضی الله عنه مرګر او تلانو کې پام کوي دی او بولاو دی غوخه لا ګوتې ونه سي مرګر ورته وی سیب دا خو مونږ له جیز دی قران حکیم کې الله فرمایي چې کم سړی د مخمسی او د لوګي حالت ته ورسیږي بل سنمونی د خنزیر غوخینو ادي اخري اجازه ته ودا دومره چې لوګي په ختم شي ذات نه او به نمونی ته نمري شراب مرته دغه وخت کې جهزي دومره چې تنه په ختم شي د الله د کتاب په سره ده او ته ګوته بنا وروړې وي ما ته پته رچې دی وخت د خنزیر غوخه مونږ له جهز ده دی وخت د شراب مونږ له جهز دی خو د کافر بادشاه زړه په خوشاليږي دی نه خوشاله وو ته چا زړه خوشاليږي د کافر بادشاه دی نه خوشاله وو نن زمون حکمران طبقه د چاز له خوشاله وای کن د بوش ابل اورز بوش راغ خپکی گو بنا د زړه د درد نه خبرې کو سیاسی خبرې د درد دی وخت نه کو هغه مون په بیل میدان کو خو حقیقت تر تبه بوش بهارت تمراغ انډیا تو پاکستان تمراغ بهارت انډیا والا دومره قربانه امریکای لنه دی کړي کمی قربانه چې زمون حکومت کړي دي دا څه ده کنه دا مرکزی حکومت ولی غونډ افغانستان پہ قربان کر دوستانہ ملک پہ تباہ و برباد قربان کر
دومره قربانی زمونږ د حضراتو د بش دپاره امریکې دپاره کړې ده، انډیا ولې څه کړي دي؟ او جناب هلته کې ایټمي او نور دفاعي معاهدې وکړلې، داسې وه که نه وه؟ هر څه هغوی سره وکړل. او پاکستان ته چې راغې نو د ماشومانو سره توپ ډنډه وکړه، کرکټ چې تاسو ورته وایي، داسې ده که نه؟ ماشومانو سره کرکټ یې وکړه، کرکټ له دلته راغلی و ماشومانو سره کرکټ وکړه او واپس لاړ. دا د ملک پورې خندا شوه که نه شوه؟ دغه سپیره بدبخته بش پروردګار دې په خپل قهر تباه او برباد کړي. الله دې دغه امریکایان او برطانیې والا چې زموږ مسلمان یې نن په اور ګډ کړی دی، الله دې په زلزلو تباه او برباد کړي. او چې د هغې کومې جنټان دی هغې مو سره خدای تباه او برباد کړي. نو جناب هغه بش چې راته دا ما په اسمبلۍ کې مو اسمبلۍ پر ریکارډ شته، هلته مې ویلي دي. نو دلته پخوا چې به د بار نه بادشاه راغی د توپونو سلامي به ورته کول، داسې وه که نه؟ توپونه و ابیې راوستل د هغې سلامي او نن یې کول. او چې دې راته نو په هغه شپې په وزیرستان کې ورته د سوونو مظلومانو بچو ښځو بې کسه بې څوکو په سټ چاړه راښکه او د هغې قرباني یې ورته وکړله. تاسو به کتلي په اخبار وزیرستان کې جی دا ولې چې بش خوشحاله شي چې دهشتګرد دی مړ کړل، بمباري چې کېږي هغې کې دهشتګرد مري؟ دهشتګرد خو دوی ته معلوم دی، راودي نیسي که نه؟ غریبانان مسلمانان مظلومان ښځې بچي دهشتګرد دی؟ غټ دهشتګرد په مخ د ځمکه نن بش دی بش امریکا ده. عراق کې وینه څوک ته وایي؟ په څه بنیاد په څه ګناه ته عراق رانیولی دی؟ وښایا څه ګناه ده؟ هغې وسله و نو څه شوه؟ یو ټوپک یې پکې پیدا کړ، ایټمي وسله ده ورسره و میزایل دي او فلان کې دی او فلان کې دی او فلان کې دی. اوس یې خپل اقرار وکړه چې هېڅ هم پکې نه و. ښه نو چې څه پکې نه و نو ظالمه ننه پورې دی ولې پکې د وینو سیلابونه وبرول را ولې او لګیا دي پکې؟ افغانستان فلسطین، فلسطینی ته ټوپک منع دی، ټوپک له به ګوتې نه وړې ته به په لینده غزار کې، او اسرائیلو سره به ایټم به مو سره میزایل به مې دا انصاف دی وایه که نه؟ ویرېږې مه ایران ته وایي ایران ته ته ایټم جوړی او ته دا شی دې بند کا او تا نه خطره ده او دا به نه کې. او اسرائیل زمونږ د نوخار عمره ملک دی، د نوشیر عمره وایه هغه له په شلګونو ایټم بمونه او میزایل یې ورکړي دي، د هغه نه خطره ده که د ایران نه خطره ده؟ وایه که نه؟ عرب د چا د لاسه په اور کې ولاړ دي؟ د اسرائیلو د لاسه. نو چې د ده مرګری دی نو هغه له ایټم خیر دی، چې د ده مرګری دی انډیا هغه له ایټم خیر دی، خو چې مسلمان ملک دی نو ته به ایټم بم نه جوړې، هغه جوړه حمله در باندې کوم، دا ظلم دی که نه دی؟ ولې زمونږ دا حکمرانان اوده و ناست دي؟ عرب دی او که عجم دی؟ خو خفه کېږه مه، دی خو وایي زه مړه د افغانستان نمبر و، زه ورپسې د عراق و، ورپسې د ایران دی، مونږ یې دوستان یو. قسم دی که دا خپل دوستم پرېږدي یاد وساته. ما یو سیاسي لیډر و د بلې پاټۍ وایي دا امریکا چې راشي تاسو مولیان به ختم کړي. مې والله که تاسو هم ترې پاتې شئ مې مونږ ته زره ته مثال کوم ظالمانو تاسو مخکې وژني. وایي هغه څنګه؟ مې وشه په عراق کښې راته وښایه که نه یو لیډر؟ او مې ترک وښایه، مصر وښایه، لا ولې دا مولیانو وال چې کوم د مولیانو لیډرانو. نو ورپسې یې په دې نورو شروع کړه چې دا پلاران نه ته سره پاره ګرځي. مې قسم دی مونږ به هم ختموي، تاسو هم ترې نشئ بچ کېدلی. خو که مونږ ختم کی مونږ به د اسلام او د دین په نوم ختمېږو، دلته نه به ختم شو خو د رسول الله مبارک جنډې له به ځو. او که تاسو دلته نه ختم شوئ نو کوم خوا به ځئ؟ د هغه ملګري نه مو پرېږدي. دا خو د پاکستان تاریخ وګوره چې د کوم بادشاه نه خپل حق کار پوره کړی دی نو په هوا کې دوړه کړی دی، داسې ده که نه؟ چې کوم راغلی دی او خپل مقصد یې دې پوره کړی، چپه کړی دی، بې غمه کړی دی. بیدار شئ حکمرانانو، بیدار شئ، بیدار شئ. الله نه ویرېږئ، په خپل پیغمبر ننګ وکړئ او غیرت وکړئ، ورنه قیامت پر ورځ به سترګې ورسره څنګ مخامخ کوئ. نو جناب وې دا شراب بالکل مونږ له جیز دي، دا د خنزیر غوښه، خو د کافر بادشاه زړه پې خوشحالېږي نو ګوتې موړی وله. هرقل بادشاه د روم وایي یاره خو د محمد صلی الله علیه وسلم مرګري په شان مرګري دنیا کې نه مې لیدلي، داسې عاشقان د لوږې تندې مري او بیا دا نه خوري. وې وجنم مړه که کنه؟ وې ښه داسې هم نه وجنم.
وی تیل راوڑے تیل راوڑے لو یو لو دا غٹ دا گانے دا لویشی سی اغیر سیبا گرم کو پکے تیل ورتوا چولو خوٹوے خوٹ کول دا سی لمبے تی خط ایخ تیل خوٹ کے دل وی یو یو با دے تیلو تورا چون با دے مرگم وجنم عیسائیان شے وی نکی گی بلکل نکی گی وی خان وی یو مرگری رونی سے دی عبداللہ ابن حضافی رضی اللہ عنہ مشروی تو تگورا یوی رونی وو پا غد تیلو کی ورویشت تاریخ لیکی دمرا گرم تیلو دمرا کہ اغی تیلو تا ورویشتا وی دا اغا پا غا یو منٹ سکن که اڈو کی غوخ دا یو بلن جدا جدا شو او دمرا گرم موچی دا دا خلینا ویم چانه دیوری دی وی او سیدا مشر رونی سیدا عبداللہ ابن حضافی دے ورولو نو دے پجڑا شو نو بادشاہ و توی گورا بل دیم را باندے ملکم او زانم وجنے او جاڑیم یاریگیم دا مرگنا پریدم او سی سایی چا تام پریدم دا مرگری دیم پریدم وی نا سوال نا پیدا کی وی دا جاڑی والی وی پا دی میں ندی جللے چی تبا میں ملکی دا خوچی میں اس ورولی یو سیکنڈ تکلیب بای تیر بچی مل بشم پا دی نا جاڑم چی وجود میں دیر کم زور دی لوگو تندو والم او دا سی دکرانا جوڑ دی دیر کم زور دی ارمان چی وجود میں دیر غٹ وی او پا دی وجود که می دوم را ساگانه وی لکه دا پا وجود که می ویخته دی او هر سامی دا محمد رسول اللہ نا پا دا غا تکلیف قربان کرده دی هیرا قل دقا سکلی سوچه او که خلکو تاوی ور ملکی باس دا پریدم طول وی پا یو شرط خوشی کن که تا برازه زما تندی بخکوله بس پریدم دی وی دا شرط با قبول کم تنده با دیخ کل کم خوی آواز ما با پریده که دا مرگری بام پریده وی طول پریدم وی دا بزان دا پارنا خود دا مرگر و دا خاطر با دی دا شرط قبول کم دا تنده با دا لخ کل کم نو آغی بادشاہ پی خپل تنده کل که او خوش اکلد عمر فاروق امیر المومنین خلیفه ثانی رسول رسول اللہ مبارک خبر شو دا دی واقعین اهل مدینه او ته اعلان وکړو وی ټول روزه د عبدالله ابن حذافه استقبال وکړو چې کومه کارنامه کړی ده او چې څومره اکابر صحابه دي عبدالله ابن حذافه د خپلو ملګرو د خاطره د عیسایي بادشاه تندې ښکل کړی دی ټول اکابر صحابه بشمولیت زما به ورته ودرېږو او د عبدالله ابن حذافه تندې له به بوسه ورکړو د هغه تندې به ښکلو داسې استقبال وکړو مینہ دیتا ہوئی اللہ دیتا مونگ پڑھا کہ دا سی مینہ پیدا ہے نو جناب وائیوس کہ دا خپل زانو دا رسول اللہ مبارک مقابل راشی بیا با گورو چی زان بدا تا خوخی کہ رسول اللہ مبارک بخوخی دا پا جہادونو کہ چی دا صحابو زانو نا قربان کل او سرونو نا ورطیر شو دا دا چا دا مخا دا نبی علیہ السلام دا مخا خو زان قربانو دا نبی علیہ السلام پا حکم بچی قربانول دا نبی علیہ السلام پا حکم وطن قربان کلی دا حجرتون اکلی دا نبی علیہ السلام پا حکم نو لا یؤمنو احدو کم حتی اکونا حب ایلیه من والده و ولده و الناس اجمعین که محبت و مینه و ایمان ببین که محبت و مینه نو ایمان بنی یو صحابی دی سونا وقت پادر ایمان کن اشتری وقت حضرت طلحه ابن برار رضی اللہ عنہ کہ نبی علیہ السلام مبارک حجرتو کا مدینے منوارے تا دا نوجوان دے نوجوان رکوٹی گندے صحابی دے کچھنے بالغ دے خو کشر کلا دا سے تاویگی کلا دا سے تاویگی کلا دا سے تاویگی کلا دا سے تاویگی نبی علیہ السلام مبارک برتاواز کیوئے بچے دے خوارش دولی زمان دے ساروین تاویگی را تاویگی وی احبو کا یا رسول اللہ دے گوری رنبے نبی علیہ السلام مولید رنبے وی دا اللہ رسول خواخ میرے رمینہ میرے درسان وی ما سر دی مینه دا نو جوانا لگ دی مخ که دیلی دی نو اسمی ولی دی و دیر می خواخ شوی دیر مینه می در سر مینه دا وی آن وی خانو یو کارو که کنو چه ما سر مینه خود ما خبر بمنه بلکل قربان وی لرشا او پلار دی ملکا او مال دا غصر رو وی سیب تاسو بدل تا ولالی وی اون وی دا غدی ورالا توری لاشلام ورکا من دیکلی او قبائلی خلق و توری وصر وی نبی سامتا دیخ وراشی وی وی زمان پا چاپلاران نو جنو او تا می کاتی چی می نشتا که نشتا پتا ولی چی می نشتا چی مدینه شریفه تر آغی تا پوسیو که یرا یو مشو علک تو الحون و جوان چی حسو شو ما سر دیر می نوکل پا آغا لک سات که وی سیب آغا خو بیمار دی
ویده چه تا پس دیور شو دغلون بی ملاقات دیور شو ورسرو نبی علیہ السلام حجرتو که و بس اقوبا که و سید عوالیو که نبی علیہ السلام تا پس سرا صحابه ونر جناب چه ورغی دی غریب بیمارو او دا وفات پا بیماره بیمارو زن کدنیو تقریبا نبی علیہ السلام مرتکینا دا سلیب علک پا جلا شو حضور پاک مبارکم ورسرو جلا تلحا مجالا مسلمان شوی اللہ با جانت درکی ویند اللہ رسول پا دے نجالم و پا دے جالم کتمی اولی دے نظاما پا لکی دسر دیر امینا پیدا شو دیر ازیاد ما ویزا بستا خدمتو کم طول عمر بستا خدمت تزان وقف کم او ستا خدمت بکم تا لو ببرالم تا پس سپلے بوچتوم ستا خدمت بکم اغا می نصیب نشو مرگ را لذر را دے الہ یو نظر سرم ملاقات ستاو شو پا دے جالم نبی علیہ السلام مبارک تسلی ورک لاو چه بار رووت نو وارثانو تے ولا وصیتو که ویدا سی معلومی گی چه دا ماشوم پا دی بیماره که مری دالک نو کده مرشو نو ما بخبر جنازاو پیدا کن راغی نبی علیہ السلام غم جن را دا دمینه تاو قتل یو ملاقات شده غریب اگه تا پوسته که رسول اللہ مبارک سو وی پیشو ویدا سی خاص خبره ندک ویدا پویشو ویدا که دا ما جنازی وصیتو که جنازا با ما نبی علیہ السلام مبارک وی او دے ہوئے وی دا سے کار دیں کہ گواری مالا دا ما جنازی لبا نبی علیہ السلام نرا والے اللہ بندہ والے وی نا لارکی یہودیانو سیگی نو اسے نا چی جنازی لرازی او یا واپس زی او یہودیان والا تکلیف ورنکی اے دیتا مینہ حالانکہ نبی علیہ السلام فرمائی کہ ذرا چا جنازہو کم دا غب پا قبر کی دا ما دا جنازی دا وجن اللہ رانا پیدا کی اسم خلق واری چی مشر عالم راولی جنازہ پیوکی او نبی علیہ السلام پر خپل خواهش کئی وی نگواری نبی علیہ السلام لار که یهود دی اسی نتلو راتلو که اغیو تس نقصانو نرسی لون بیروزی بی پا دا قشپا دا غریب وفات شو دا اغا دا وسیعت مطابق وارثانو دفن که خطه کن سار که نبی علیہ السلام تا پوسو کو وی او کس لار شد اغت والحم علوماتو که چه بسنگی وی سی با خوب پرون وفات شوی دی جنازه بی کلی وی خوب بیگا شوی دا غیر خپشو نبی علیہ السلام تاسو سوالی نی خبرو لم دا غدا جنازی نا ما نوویلی چی ما بخبروی وی سیب غدا وسیعتو که یا بنا خبروی نبی علیہ السلام اسی نا پتلو کی یا پراتلو کی یہودیان تکلیف ولو ورنکی وی دے چیزو پا قبر جنازہ کو مینی دا مینی دا کنا جی پا قبر جنازہ کو صحابہ ورسرش لڑا چی لڑا لنو پا قبر ورطا نبی علیہ السلام جنازہ اکلا دویم جنازہ او یو دعی ولو قلا قسم دے دعاگانی دا حضور پاک مبارک طول دیر علاو مزیدار خشت دی او جامع دی خود دا دعا زما دیر زیادا خوخل دیر زیادا دا سی دعا کئی اللہم القتولحا اللہم القتولحا یا اللہ دی تولحا سر دی برخوردار سر یو ملاقات خوک اللہ سنگا